جی مبارک میاشت کې د الله رب العزت رحمت د تیز باران په شان باندې وریږي، او هغه وخت چې تیز باران وریږي مسلسل د هغه نه هر څه سی رابکیږي، او هر سیز د هغه نه ګټه اخلي، او هر شی په دې باران باندې صفا کیږي، او هغه په دې باندې وینځل کیږي. همدارنګه په دغه برکتناکه میاشت کې د الله رب العزت رحمت سره هر مسلمان انسان سیره به کیږي، او د هغه ایده اخلي، او د هغه ګناهونه په دې مبارکه میاشت کې صفا کیږي او وینځل کیږي. خو شرط دا دی چې په هغه صورت کې چې تیز باران مسلسل وریږي په هغه باندې هر شی سیره به کیږي او صفا کیږي چې هغه لوښی سیده ایښی وي. نو که یو لوښی سیده نه وي ایښی، بلکه هغه پړ مخې په ځمکه باندې پروت وي، نو که لس ورځې باران ووریږي د هغه لوښي منځ ته اوبه نه ورځي، دا خو لا پرېږده چې هغه دې سیرابه شي او هغه دې په دې باران باندې ووینځلی شي یا دې صفا شي. نو د روژې په مبارکه میاشت کې د الله رب العزت رحمت د تیز باران په شان باندې راوریږي، خو د دې نه فایده هغه انسان وچتوي، هغه انسان ترې فایده اخلي چې هغه د خپل د زړه لوښی سیده کړی وي. یعنی د ورځې روژه نیسي او د شپې د الله رب العزت په طاعت او عبادت باندې مصروفه وي، نو دې د خپل د زړه لوښی سیده کړی د الله رحمت ته، د الله مغفرت ته. نو دا انسان به په دې مبارکه میاشت کې د الله رب العزت د رحمت نه او د الله رب العزت د بښنې نه ګټه اخلي. الله رب العزت به دې ته بښنه کوي، او په وروسته ورځو کې به الله دې ته د نیکو اعمالو توفیق ورکوي. د روژې مبارکې میاشت هره شپه د الله رب العزت د رحمت او د مغفرت د کسب کولو شپه ده، چې په دې شپه کې انسان تراویح وکړي، ختمونو کې اشتراک وکړي، نفلي عبادت وکړي، الله رب العزت تسبیح او تقدیس بیان کړي. نو هر شپه د روژې مبارکې میاشتې د الله رب العزت د رحمت او د الله د مغفرت د کسب کولو شپه ده. محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی دی، د روژدار و د کیدل عبادت دی، د روژدار خاموش اوسیدل تسبیح دی، د الله رب العزت څومره لوی رحمت دی. چې روژه نیولو سره څومره وخت اوده کیږي، دا وخت به هم په عبادت کې شمارل کیږي، او څومره وخت چې کار کوي او د فضول او د لغو خبرو نه ځان ساتي، نستا خاموش پاتې کیدل به هم د سبحان الله ویلو برابر د ثواب په اعتبار سره لیکل کیږي. دا د الله ډیر لوی رحم او د الله رب العزت ډیر لوی فضل د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم په امت دی، چې د روژتي او د کیدل هم عبادت دی، د هغه خاموش اوسیدل هم عبادت دی. نو د روژې په مبارکه میاشت کې دا څلیرویشت ساعته شپه او ورځ څه تیریږي، دا ټول عبادت جوړیږي، او روژتي چې په اخلاص او صداقت سره روژه نیولې وي، هغه د الله رب العزت محبوب جوړیږي. اما هغه انسان چې د خپل د زړه لوښی نه وي سیده کړی، د هغه په زړه کې اخلاص او صداقت او تقوا او د الله ویره نه وي پرته، نو هغه په دې میاشت کې هم چې د الله رب العزت رحمت د تیز باران په شان باندې وریږي، هغه به په دې میاشت کې هم د الله د رحمت نه محرومه وي. لکه څنګه چې تاسو یو لوښی په تیز باران کې چپه کیدئ، نو د هغه منځ ته هیڅکله اوبه نه رسیږي، هغه پرې نه صفا کیږي، هغه پرې نه وینځل کیږي. نو همدارنګه چا چې د روژې په مبارکه میاشت کې د خپل زړه د الله طرف ته نوي متوجه کړی، خپل ځان د الله په عبادت او طاعت باندې نوي مشغوله کړی، نو د هغه د زړه لوښی چپه دی، کله هم هغه ته د الله رحمت او د الله بښنه نه رسیږي. نو الله دې موږ ته توفیق راکړي چې د خپل زړونه الله طرف ته متوجه کړو، په خپل زړونو کې د الله ویرې ته ځای ورکړو، او د روژې مبارکه میاشت د الله په طاعت او د الله په عبادت باندې تیره کړو.
ترڅو زمونږ ګناهونه الله صفا کړي، الله مونږ ته د نیکو اعمالو توفیق راکړي، او الله رب العزت مونږه د خپلو خاصو بندګانو کې حساب او شمار کړي. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې الله رب العزت به د روژهدارو خلکو لپاره د قیامت په ورځ د عرش لاندې دسترخان خور کړی وي، او دا کسان به د آخرت په ورځ د الله رب العزت د عرش لاندې په دې دسترخان باندې ناست وي، او دوی به خوراک کوي، او نور خلک به په دغه ورځ د الله رب العزت په حساب کې راګیر وي. په دې باندې به خلک تعجب کوي چې دا څنګه خلک دي چې دوی خوراک کوي او مونږ تر اوسه پورې په حساب کتاب کې مصروف یو. نو دوی ته به جواب ورکول کیږي چې دوی به روژه نیوله او تاسو خلکو به روژه نه نیوله. نو الله رب العزت دوی ته دومره عزت او دومره شوکت ورکړی چې حساب کتاب پرې هم نشته، او په هغه ورځ د الله رب العزت میلمانه دي، او د عرش لاندې دوی ته دسترخان خور دی، او د الله د نعمتونو نه استفاده کوي. دوی د الله لپاره په دنیا کې لږ وخت او معمولی وخت لپاره ځان د خوراک او څکاک او د نفساني خواهشاتو نه ساتلی و. نن د الله رب العزت له طرفه دوی ته دا بدله ورکول کیږي چې دوی شاهي میلمانه دي، د دنیا شپه او ورځ څلیرویشت ساعته وي، او په دې کې صرف سبا صادق راختو راواخله تر لمر پرېوتلو پورې خوراک څواک پرېښودل او وږی تلی اوسېدل کم سړی چې دا معمولی شان و لږه او تنده برداشت کړي، الله رب العزت به هغه د قیامت په دغه اوږده او غټه ورځ د لږې او تندې نه محفوظ وساتي. چې د دې ورځ په باره کې قرآن مجید کې ارشاد دی: فی یوم کان مقداره خمسین الف سنه، هسې ورځ چې د دې مقدار او اندازه به پنځوس زره کاله وي. الله رب العزت دی د روژې په مبارکه میاشت کې مونږ ته د نیکو اعمالو توفیق راکړي. دا نه چې صرف په خولې باندې مونږ روژه نیولې وي، خوراک نه کوو، څښاک نه کوو، خو غیبت کوو، دروغ وایو، حرام ګورو او حرام اورو، نه، د خپل بدن ټول غړي روژه دار کړئ. په سترګو باندې حرام مګورئ، په غوږونو باندې حرام ماورئ، په ژبه باندې دروغ، غیبت او تهمت ټول پرېږدئ، تر څو چې زموږ روژه د الله رب العزت په دربار کې قبول او مقبوله شي، او الله رب العزت زموږ ګناهونه معاف کړي او د خپل رحمت زموږ د حال شامل وګرځوي. خو قدر منو اورېدونکو، د دې ټولو فضیلتونو باوجود دا مه ګڼئ چې روژه د مونځ نه افضله او بهتره ده، بلکه دا خبره په شریعت کې فیصله شوې او منل شوې ده چې مونځ د روژې نه په هر حال کې افضل او غوره دی. د دې ټولو احادیثو مطلب دا دی چې د روژې ډېر لوی ثواب دی، د دې نه محروم کیدل پکار نه دي چې یو انسان د دې ثواب او د دې اجرونو نه ځان محروم کړي. خو په دې پوه شئ چې مونځ د ټولو عبادتونو نه افضل او غوره دی. خو زموږ په ټولنه کې، زموږ په کلي او کور کې، په عام طور باندې خلک څومره اهتمام چې د روژې د مبارکې میاشت کوي، دومره اهتمام او دومره توجه د منځونو نه کوي. تاسو به لیدلی وي هغه کسان چې ټول کال یې د منځه رخصتي کړي وي، چې کله د روژې مبارکه میاشت راشي بیا د روژې په مبارکه میاشت کې هم د منځه پابندي کوي. خو بعضې خلک بیا هم داسې بدبخته شته چې د روژې په مبارکه میاشت کې روژه نیسي خو بیا هم مونځ نه کوي. دا هغه حدیث د رسول الله صلی الله علیه وسلم دی چې رب صائم لیس له من صیامه الا الجوع، ډېر روژهداران داسې روژهداران دي چې هغوی دپاره د روژې نه کوم اجر و ثواب نشته مگر صرف دا چې د هغوی ګیډې به اوږې وي، هغوی لپاره کوم بدله نشته. نو څوک چې د روژې په مبارکه میاشت کې مونځ نه کوي، دروغ نه پرېږدي، حرام کتل، حرام اوریدل نه پرېږدي، نو د هغه مثال هم داسې دی چې ګیډه به وږې او تږې وي خو د الله د رحمت او د الله د اجر نه به هغه محروم وي. د روژې مبارکې میاشتې ډېر ثوابونه او ډېر فضائل دي،
خود دې دا مطلب نه دی چې روژه د مانځه نه غوره او افضله ده، بلکې مونځ د ټولو عبادتونو نه افضل دی. الله رب العزت دې موږ ته په روژه کې او غیر د روژې توفیق د عبادت راکړي، توفیق د نیکو اعمالو راکړي، او الله دې موږ په روژه کې او د روژې نه وروسته د مانځه پابند وګرځي، ځکه مونځ په هر حالت کې د روژې نه غوره او افضل عبادت دی. په همدې هیله قدرمنو اوریدونکو، د خپرونې په دې وخت کې به راشو لنډې دمې ته. د مینه وروسته بیا هم زموږ خپرونه دوام لري، ملتیا مو وکړه. شیطان او نفسانی هوا هوا سنی شبی خدایا محبت کاری عباستی شیطان او نفسانی هوا هوا سنی. قدر من آوریدون کو بیا هم زمان سلامون اولی که هیلی اومانی نو دروجه مبارک میاشت داسې میاشت ده چې په دې کې مسلمان باید د الله رب العزت رحمت او د الله رب العزت مغفرت خپل کړي، چې الله پرې رحم وکړي او الله رب العزت د هغو ګناهونه معاف کړي. نو په ورځ کې د الله رب العزت د رحمتو کس کولو ذریعه هغه روژه نیول دي چې په ډېر اخلاص او صداقت سره انسان روژه ونیسي، د خوراک او څښاک همدارنګه د نفساني خواهشاتو نه ځان وساتي، او د هغه مطلوب د هغه هدف د الله رب العزت رضا وي. زه مطمئنه یم چې په دې انسان نه د الله رب العزت رحمت د باران په شان وریږي، او الله به یې ګناهونه ورته معاف کوي. همدارنګه د روژې مبارکه میاشت شپه هم د الله رب العزت د رحمت د کسب کولو ذریعه ده، چې په دې میاشت کې د شپې تاسو تراویح وکړئ، د الله رب العزت د کلام تلاوت وکړئ، نو بیا به هم د الله رب العزت رحمت په تاسو باندې وریږي، الله به تاسو ته بخښنه کوي، او الله رب العزت به تاسو د خپل محبوب بنده جوړوي. خو په دې شرط چې ستاسو په زړه کې اخلاص، صداقت او د الله رب العزت ویره پرته وي. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي که یو انسان په قصد سره د روژې د مبارکې میاشتې یوه روژه په قصد سره وخوري، نو بیا هم به دې ثواب کله نشي حاصلولی اگر که ټول عمر دا روژه ونیسي، ځکه کوم نورانیت او برکت او ثواب چې د رمضان په یوه روژه کې الله تاته درکوي هغه دومره زیات ثواب دی که ټول عمر هم روژه ونیسي، بیا هم دومره ثواب او دومره نورانیت ته ځان ته نشي کسب کولی. له بده مرغه نن موږ وینو چې ځینې خلک بیا هم د الله رب العزت ده الله رب العزت نه نه ویریږي د روژې په مبارکه میاشت کې، چې هغه د الله د عبادت میاشت ده، د الله د رحمت او د الله د مغفرت میاشت ده، بیا هم په بدو په فسادو او په منکراتو باندې اخته دي. نو داسې انسانان د الله د رحمت نه محرومه دي، او رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې بدبخته انسان او ازلی بدبخته انسان شقی انسان هغه دی چې هغه هم د روژې په مبارکه میاشت کې د الله د رحمت نه محروم پاتې شي، او دې ته په دې میاشت کې هم بخښنه ونشي. نو څومره چې کولی شئ قدرمنو اوریدونکو، د روژې په مبارکه میاشت کې صدقات کوئ، نفلي عبادات کوئ، ځکه الله رب العزت ستاسو یو نفلي عبادت په یو نفلي عبادت کې الله تاسو ته دومره ثواب درکوي لکه چې په نورو میاشتو او په نورو ورځو کې تاسو یو فرض کوئ. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې قیامت کې به د ټولو نه وړاندې د مونځ حساب کیږي. الله رب العزت به فرشتو او ملائکو ته ووایي چې زما د بنده مونځ وګورئ، دا نامکمل دی او که پوره او مکمل دی. نو که د هغه مونځ پوره وي هغه به پوره لیکل کیږي، او که د هغه مونځ ناقص وي نو څومره چې نقصان وي هغه به لیکل کیږي. الله به بیا فرشتو ته ووایي چې تاسو وګورئ د سره څه نوافل شته او که نشته،
که ده سره نوافل وي نو په هغې سره به د نوافلو تکمیل کوي، یعنی ستا نفلي عباداتو سره به الله ربالعزت هغه فرض منظور وکړي چې ستا نقصان دی، الله به هغه پوره کوي. دغه شان به د زکات حساب کیږي، اول به د فرض زکات حساب کیږي، که په دې کې څه کمایي راشي نو په نفلي صدقاتو سره به الله ربالعزت د دې تکمیل کوي. نو راشئ د روژې په مبارکه میاشت کې تراویح وکړئ، نفلي عباداتو ته مخه کړئ، صدقاتو ته مخه کړئ، تر څو چې الله ربالعزت د آخرت په ورځ موږ په خپل رحمت کې راونغاړي، او هغه تقصیرات چې موږ نه په فرضي عبادتونو کې شوي دي الله ربالعزت هغه په دې نفلي عباداتو سره موږ ته پوره کړي. قدرمنو اوریدونکو، د روژې مبارکه میاشت داسې میاشت ده چې انسان باید په دې کې کوشش وکړي چې د الله ربالعزت رحمت خپل کړي، او خپل تضرع او عاجزي لاسونه الله ته پورته کړي، تر څو الله ربالعزت د دې ګناهونه معاف کړي او تل لپاره د نیکو اعمالو توفیق ورکړي. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي، کله چې د رمضان المبارک لومبنۍ او اوله شپه شي نو د اسمان دروازې خلاصې شي، او په دې دروازو کې یوه دروازه هم د رمضان آخره پورې نه بندیږي. د روژې مبارکه میاشت په اوله شپه د اسمان ټولې دروازې خلاصیږي، او تر څو چې د روژې مبارکه میاشت نه وي تیره شوې یوه دروازه هم نه بندیږي. نو که یو مسلمان بنده د ورځې روژه ونیسي او د رمضان مبارکه میاشت په شپو کې د الله ربالعزت عبادت وکړي، منځونه وکړي، الله ربالعزت به هغه انسان ته د هر رکعت په بدله کې هغه دپاره دوه نیم زره نیکیانې لیکي. د روژې په مبارکه میاشت کې که ته یو رکعت لمونځ هم کوې الله ربالعزت اول د مؤمن لپاره تر ټولو لوړه هدف او لوړه مقصود دی، او باید چې دا هیڅکله موږ هیر نه کړو. او روژه داسې مدرسه ده چې انسان متصف په تقوا ګرځوي، د انسان په زړه کې د الله ربالعزت ویرې ته ځای ورکوي، او تقوا هغه شی دی چې انسان جنت ته رسوي او د الله ربالعزت د عذاب او د جهنم نه ساتي. لکه چې الله ربالعزت فرمایي، ان المتقین فی جنات و نعیم، پرهیزګاران به هلته په باغونو او نعمتونو کې وي. او په بل ځای کې الله فرمایي، ان الله یحب المتقین، بشکه الله تعالی متقیان خوښوي. او د دې لپاره چې مؤمن وکولی شي په خپل زړه کې تقوا ځای پر ځای کړي، باید د دې لار ووهي، او تقوا ته د رسیدلو ډیره غوره لار هغه روژه، لمونځ، اذکار، دعا، د قرآن کریم تلاوت، د الله ربالعزت په لاره کې لګښت، اعتکاف، سب استغنا ده. نو الله ربالعزت دې په روژه کې موږ ته د دې نیکو اعمالو توفیق نصیب کړي، تر څو د تقوا لاره باندې روان شو. چې په تقوا روان شوې ده هغه آخرنی ځای جنت دی، الله دې موږ ته جنت نصیب کړي. الله ربالعزت د روژې په هکله فرمایي، یا ایها الذین آمنوا کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون. الله فرمایي، ای مسلمانانو، ای مؤمنانو، پر تاسو باندې روزه فرض کړې شوې ده، لکه چې له تاسې نه د مخکې په پیغمبرانو باندې او د هغوی په پیروانو باندې الله روژه فرض کړې وه، او دا روژه په تاسې باندې د دې لپاره فرض کړې شوې ده چې په تاسې کې د پرهیزګاري صفت پیدا شي او تاسې د الله نه ویریږئ. نو هغه انسان که زموږ مسلمانان ورونه دي یا خویندې دي خو روژه نیسي، لیکن په هغو کې د تقوا صفت نه پیدا کیږي، د الله ربالعزت ویره د هغوی په زړه کې ځای نه نیسي، نو هغه دې پوه شي چې د هغه روژه روژه نه ده، بلکه داسې روژه ونیسئ چې د هغې روژې په وسیله باندې ستاسې په زړونو کې د الله ویره پیدا شي، او د متقیانو صفت زموږ په زړونو کې پیدا شي. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي، رب صائم لیس له من صیامه الا الجوع، ورب قائم لیس له من قیامه الا السهر،
رسول الله صلى الله عليه وسلم فرمای ډیر روژتیان داسې دي چې د هغوی لپاره د هغوی د روژې نه کوم اجر و ثواب نشته مګر صرف دا چې د هغوی ګیډې به اوږي ځکه په خولې باندې صرف خوراک او څکاک نه دی کړی لکن دروغې ویلي دي حرامو ته یې کتلي دي حرامې اورېدلي دي نو د دې روژې نه دې لپاره کوم ثواب نشته مګر صرف دا چې د هغه ګیډه اوږې ده رسول الله صلى الله عليه وسلم فرمائي رب قائم ليس له من قيامه إلا السحر دير داسي كسان دي تاوش بي ولار بي ده الله طاعات أو ده الله عبادت كوي شبيرني كوي خود آغين هاوي لباركم أجر ثواب نشتا إلا السحر مگر ستومانتيا أو بيخوبي لو قدر منو أوريدون كرو اراشه چې ته داسې روژه ونیسو چې واقعا په موږ کې د تقوا صفت او د الله ویره پیدا شي داسې روژه نه چې په هغې باندې زموږه ګیډه وږې او تږې وي او د هغه په بدل کې موږ لپاره هیڅ کوم اجر و ثواب نه وي خپل ټول غړي او د خپل د بدن ټول اعضا روژه کړئ تر څو چې د الله رب العزت د رحمت او د مغفرت مستحق وګرځو همدارنګه کومه عبادت چې په شپې کې کوئ ستاسې مقصود او ستاسو هدف د الله رضا وي که هغه تلاوت وي که تراویح وي که د تهجد منځونه وي یا د الله ربالعزت اذکار وي هغې کې صرف د الله رضا مطلوب او هدف وګڼئ او د دې لپاره یې وکړئ چې دا د رحمت میاشت ده دا د مغفرت میاشت ده دا د برکتونو میاشت ده په دې هیله چې الله زما ګناهونه معاف کړي او تل لپاره ماته د نیکو اعمالو توفیق راکړي او که خدای مکړه په دې کې ستاسو د الله رضا هدف نه وي څه نا څه ریا ستاسو په عبادت کې ځای ونیسي نو بیا هلته کوم اجر و پاداش نشته صرف دومره چې بېخوبه به یاست او تاسو به ستړي یاست همدارنګه الله رب العزت په سورة بقره کې فرمایي کذلک یبین الله آیاته للناس لعلهم یتقون دغشان الله خپل حکمونه خلکو ته په ډاګه څرګندوي ښایي چې هغوی له ناوړه چلند نه ځانونه وژغوري او په دوی کې د تقوا صفت پیدا شي او یو حکم د الله د حکمونو نه روژه ده او الله رب العزت په خپل کلام کې د توبه کوونکو ستاینه داسې کوي فرمایي ان الله یحب التوابین ویحب المتطهرین الله رب العزت هغه خلک خوښوي چې له بدي نه لاس واخلي او هغوی سپېڅلتیا غوره کړي نو د روژې مبارکه میاشت د توبې میاشت ده د روژې مبارکه میاشت د پاکي میاشت ده د الله رحمتونه د روژې په میاشت کې د باران په شان باندې ورېږي نو راشئ چې د خپل تضرع او د عاجزي لاسونه الله ته پورته کړو او د خپلو ګناهونو باندې ندامت او پښیمانتیا څرګنده کړو او د الله رب العزت نه د خپلو ګناهونو بښنه او مغفرت وغواړو تر څو چې الله زموږ ګناهونه معاف کړي او د تل لپاره الله موږ ته د نیکو اعمالو توفیق راکړي او رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې د روژې مبارکه میاشت د صبر میاشت ده هم د خوراک په مقابل کې صبر هم د څکاک په مقابل کې صبر هم د حرامو او د فجایع په مقابل کې صبر نو چا چې صبر وکړه رسول الله فرمایي چې و ثواب الصبر الجنه د صبر ثواب چې دی هغه جنت دی او الله رب العزت د صبر کوونکو په هکله فرمایي واصبروا ان الله مع الصابرین لزغم او د صبر نه کار واخلئ په یقیني توګه الله رب العزت د صابرانو ملګری دی لکه غواړئ چې الله رب العزت معیت حاصل کړئ او د الله رب العزت ملګرتیا د خپله کړئ نو راشئ داسې روژه ونیسئ چې په واقعي توګه د الله رب العزت د مغفرت او د رحمت مستحق وګرځو یولس میاشتې موږ خوراک وکړه او څکاک هم وکړه راشئ دا یو میاشت د الله لپاره خوراک پرېږدئ څکاک پرېږدئ او همدارنګه هغه ناوړه خبرې او ناوړه اعمال چې مخکې د روژې نه په هغې باندې موږ اخته وو د الله لپاره هغه پرېږدئ
دروغ پریدو غیبت پرید تهمت پریدو همدارنگا ناوړه خبرې پریدو د حرامو اوریدل پریدو د حرامو قتل پریدو هغه لارې چې په هغه باندې الله ناراضه کیږي او د الله د لعنت او د غضب سبب ګرځي هغه لارې پریدو هغه لارې غوره کړو چې په هغه باندې الله زموږ ناراضي کیږي په ځانګړې توګه په دې مبارکه میاشت کې چې د الله د رحمت او د مغفرت میاشت ده او که خدای مکړه په دې میاشت کې بیا هم منګه د متقیانو او د تقوا صفت خپل نه کړه بلکې بیا هم په بدبختیو باندې اخته وو نو رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي ازلی بدبخت هغه انسان دی چې په دې مبارکه میاشت کې هم هغه د الله رب العزت د بخښنې او د الله رب العزت د رحمت نه محروم پاتې وي الله رب العزت دې موږ هیڅکله نه محرومه وي الله رب العزت دې زموږ خویندو ته همدارنګه زموږ میندو ته او زموږ ورونو او همدارنګه زموږ پلرونو مشرانو ته د نیکو اعمالو توفیق ورکړي د دې تر څنګ چې الله هغوی ته د نیکو اعمالو توفیق ورکړي چې زموږه په کورنۍ کې نور هغه کسان چې هغوی لا دین سره پوره آشنایي نه لري هغوی د الله دین ته وهڅوي د الله د وعد وعید نه خبر کړي تر څو چې الله په موږ باندې زموږ په کورنۍ باندې زموږ په خویندو او میندو باندې خپل رحم او د خپل کرم وکړي او الله د تقوا او د متقیانو صفت په موږ کې پیدا کړي په دې هیله نور به م واورو خود یوې دمې نه وروسته په محبت کې شونډې وسوځوه په محبت کې شونډې وسوځوه غفلت حرام دی دروشه دمیاشتی دوری مقام دی دروشه دمیاشتی دوری مقام دی دروشه دمیاشتی حق اکرام دی دروشه دمیاشتی حق اکرام دی دروشه دمیاشتی دوری مقام دی دروشه دمیاشتی دوری مقام دی دروشه دمیاشتی قدرمنو اوریدونکو بیا هم زموږ سلامونه او نیکی هیلې ومنئ حضرت ابی هریره رضی الله عنه فرمایي قال رسول الله صلى الله عليه وسلم ان الله قال وما يزال عبدي يتقرب الي بالنوافل حتى احبه وفي روايه انا معه اذا ذكرني رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمایی چې الله رب العزت فرمایلی بنده تل د نوافلو په ادا کولو ما ته ځان را نږدې کوي تر دې چې زه د هغه سره مینه کوم او په بل حدیث کې رسول الله صلی الله علیه و سلم نه روایت دی فرمایی انا معه اذا ذکرنی الله وایي زه د هغه سره یم کله چې ما یادوي نو د روژې په میاشت کې لکه څنګه چې فرضي عبادات موږ او تاسو ادا کوو همدارنګه نفلي عباداتو کې باید ډیر کوشش وکړو ځکه الله وایي چې بنده په نفلي عباداتو ما ته ځان را نږدې کوي تر دې چې هغه سره زه مینه کوم نو چا سره چې الله مینه وکړي نو د دې نه لویه کامیابي او لویه سرفرازي بله نشته نو د روژې مبارکه میاشت یوازینۍ وسیله ده چې انسان د تقوا او پرهیزګاري په لار پر مخ بیایي په دې شرط چې د رمضان روژه د سنت طریقې سره سم ادا کړي په دې صورت کې به د مسلمان په وړاندې د تقوا او پرهیزګاري ټولې لارې خلاصې او برسیره شي او د دې آثارو ته به یې په زړه کې ځای ورکړي او د روژې په پای کې به د مؤمن زړه د تقوا او یقین په نور باندې ډاک او روښانه شي د روژې د سنتو څخه پیشنمای او سحری ده د هغه خوراک دی چې د شپې له نیمایي څخه وروسته تر سبا راختلو پورې خوړل کیږي چې د دې په باره کې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلي تسحروا فإن في السحور برکة رسول الله وایي تاسې سحری او پیشنمای کوئ ځکه په سحری کې برکت دی
مؤمن د پیشنمی د خوړلو لپاره د سهار څخه مخکې بیدار وي ویښ وي او د دې آداب چې د اوداس لمونځ او استغفار څخه عبارت دي ډېر ښه طریقه باندې هغه پر ځای راوړي او د سبا راختلو نه وروسته د مسجد په لور روانیږي او د سهار لمونځ ادا کوي او د سهار لمانځه له سنتو څخه هغه وروسته هغه مسنون اذکار کوي چغد رسول الله صلی الله علیه وسلم په احادیثو ثابت دي. لیکن لبد مرغا زمنګ اکثر رونه او خویندې د غفلت په خوبونو باندې پراتې دي. هغه سحری او پیشنمی چې رسول الله هغه برکت ګڼلی د هغې نه ځان محکومه کوي او کراپاتی نیم ویښ او نیم ویده هغه خوراک وکړي او بیرته د خپل بسترې او د خپل خوب ځای ته ځي. نه، چې کله راپاڅئ او دس وکړئ، الله یاد کړئ، استغفار ووایئ، چې کله خوراک وکړه د هغه نه وروسته د سهار د مانځه انتظار باسئ، چې کله سنت وکړل هغه مسنون اذکار چې د رسول الله د احادیثو نه ثابت دي هغه ووایئ. مونځ په جمع سره د نارینهو لپاره په جومات کې او ښځې په کور کې ادا کړي تر څو چې واقعا د الله رب العزت د مغفرات او د رحمت مستحق وګرځو. د غفلت خوبونه تر څو وخته پورې. د روژې یو بل سنت د روژه ماتي پر وخت دعا کول دي، ځکه چې په دې وخت کې د روژتي دعا قبلیږي او دا وایي چې اللهم لک صمت وعلى رزقک افطرت وبک آمنت وعلیک توکلت. ای الله، ستا لپاره مې روژه نیولې ده، ستا په روزي زه روژه ماتوم او پر تا مې ایمان راوړی دی. د روژه ماتی په وخت کې به ډېر نه ورخطا کیږو، بلکې د روژه ماتې نه 15 دقیقې 10 دقیقې مخکې خپل تضرع او عاجزي لاسونه الله ته پورته کړئ او د الله ربالعزت نه خپل د ګناهونو بښنه وغواړئ او د راتلونکي لپاره د نیک اعمال توفیق ځان لپاره د خپل کورنۍ لپاره د الله نه وغواړئ. هیله ده چې الله ربالعزت زموږ دعاګانې قبولې کړي. خو زموږ نه اکثر وختونو کې هغه دعاګانې هیرې دي، بلکې دا انتظار بسو چې کله اذان کیږي او د هغه خوراک نه موږ استفاده وکړو. د روژې بل سنت د تراویح لمونځ دی چې مسلمانان د ماسخوتن د لمانځه څخه وروسته په جمع سره ادا کوي، چې په دې کې ذکر د الله رب العزت د کلام تلاوت، رکوع، سجده او د الله له طرف نه انابت پر ځای راوړي. خو د دنیا کارونو ته موږ ښه آماده یو، کولی شو چې په ګرمي او په یخني کې هغه سر ته ورسوو، خو چې کله د تراویح لمونځ شي بیا دا وایو چې زه وس او توان نه لرم. نه، راشه د روژې په مبارکه میاشت کې هغو عملونو ته مخه کړه چې الله ربالعزت باندې رحم او کرم وکړي. د روژې بل سنت د روژې په وروستنۍ لسیزه کې اعتکاف کول دي، چې په دې کې د مسلمان زړه په بشپړه توګه د دنیوي اړیکو څخه فری کیږي او اخروي اعمالو ته فارغیږي. د روژې بل سنت د قرآن کریم تلاوت کول دي، او په کمه اندازه چې نه وي باید هر مسلمان ورور او زموږ مسلمانانې خویندې د روژې په مبارکه میاشت کې یو ځل باید قرآن ختم کړي. د قرآن کریم د تلاوت سربیره باید د قرآن کریم تعلیم او د قرآن کریم تفسیر هم په دې میاشت کې هیر نه کړو، ځکه چې جبرائیل علیه الصلاة والسلام به په دې میاشت کې تشریف راوړو او رسول الله صلی الله علیه وسلم ته به یې قرآن شریف تکرارولو تر څو یې یاد کړي او رسول الله صلی الله علیه وسلم په زړه کې ځای ونیسي. نو په هغه ځای کې چې د تفسیر حلقې دي، د ترجمې حلقې دي، په هغې کې اشتراک وکړئ او د الله رب العزت د کلام او د هغه د واقعیت او د مفاهیمو نه ځان خبر کړئ. د روژې له سنتو څخه د الله رب العزت په لاره کې لګښت کول او خرچ کول دي. رسول الله صلی الله علیه وسلم به په دې میاشت کې د سهار له باد او د سهار له نسیم څخه هم زیات سخاوت کول. نو زموږ مسلمانان ورونه او خویندې دې هم په دې مبارکه میاشت کې نفلي صدقاتو ته مخه کړي تر څو چې الله په موږ باندې رحم وکړي.
کمنګ او تاسو په خپل کورنۍ کې ځان لپاره د خپل اولادونو لپاره او د خپل بچیانو لپاره څو قسمه او څو ډوله خوراکونه په روژه ماتي کې او همدارنګه په پیشنمي کې تیاروو، نو هغه یتیمان چې زموږ په کلي او کور کې، هغه بېوزله کسان چې زموږ په کلي او کور او په ګاونډ کې ژوند کوي، باید هغه هیر نه کړو، ځکه که موږ او زموږ اولادونه څو قسمه او څو ډوله خوراک خوري او هغوی وچه ډوډۍ په لمدو اوبو کې خیشته کړي د هغې نه خوراک کوي، نو دا روژه به زموږ د الله په دربار کې چیرته قبوله شي؟ لکه څنګه چې په خپلو اولادونو باندې رحم کوئ، په خپلو اولادونو باندې ته رحم کوئ، نو همدارنګه د هغوی په اولادونو، په هغو کونډو او په هغو یتیمانو باندې هم رحم وکړئ. حضرت عایشه رضی الله عنها فرمایي چې زه په کور کې ناسته وم چې یوه کونډه ښځه چې هغې سره دوه یتیمې وړې وړې جنکۍ وې راننوتلې زما کور ته، او دای راته ویلې چې موږ وږي یاستو، نو ما سره په کور کې بل څه نه وه، درې خرماوې وې راسره. یوه خرما مې یوې ماشومې ته ورکړه، بله خرما مې بلې ماشومې ته ورکړه، او یوه خرما مې د دوی مور ته ورکړه. هغې ماشومې خرما وخوړله او دې بلې ماشومې مې، خو مور یې هغه زړی پې لرې کړه او خرما یې پورته کړه چې ویې خوري، دې ماشومانو لاس ور واچوه. خو هغې مور بیا هغه نیمه کړه، نیمه یې د یوې په خولې کې ورکړه، نیمه د بلې په خولې کې، خپله یې ونه خوړله. حضرت عایشه وایي د دې حالت نه زه سخت متاثره شوم چې کله رسول الله صلی الله علیه وسلم راغی، دا واقعه ما ورته بیان کړه، نو رسول الله راته ویلې چا چې دې دوه جنکیو او د دې مور سره نیکي وکړه، الله به جنت ته بوځي. نو لکه څنګه چې په خپل اولادونو باندې ترحم کوئ، په نورو یتیمانو او په بېوزلو باندې هم ترحم وکړئ، چې د هغو د ترحم او د شفقت د وجې نه الله ربالعزت موږ جنت ته داخل کړي. ځکه زموږ ټولنه داسې ټولنه ده، هیڅ کورنۍ به بې یتیم او بې کونډې نه وي. د روژې په مبارکه میاشت کې لا زیات هغو سره مرسته وکړئ، همدارنګه خپلو همسایهګانو سره. حضرت عبدالرحمن ابن عوف رضی الله عنه فرمایي چې په مسجد نبوي کې د روژې په میاشت کې څه صدقات راغلل، نو رسول الله صلی الله علیه وسلم ماته څه خواړه راکړل او یو کور یې راوښوده چې هلته کونډه وه، هغې سره څو یتیمان ول چې دا د هغوی کور ته ایسه. نو چې کله زه ورغلم د هغو دروازه مې وډبوله، هغه ښځه راغله دروازې ته، ما ته یې ویلې څوک یاستئ؟ ما ورته ویلې چې رسول الله تاسو لپاره څه خواړه رااستولي دي. نو هغې ښځې راته ویلې چې زما وړو ماشومانو د ماښام په وخت کې خوراک غوښته، څه ما سره په کور کې نه ول، هغوی ژړل، خو ما په یو کټوۍ کې څه اوبه واچولې او د هغو لاندې مې اور که، او دا مې ورته ویلې چې زه تاسو لپاره خواړه تیاروم. نو هغوی د کټوۍ او د دیګي نه تاویدل راتاویدل، خوشحاله ول چې مور اوس موږ ته خواړه تیاروي، خو ما هغوی دوکه کول. نو بالاخره هغوی په هغه خوشحالي کې ویده شول، وږي ویده شوي دي. نو اوس هغوی ویده دي زموږ تر څنګ، بله کورنۍ ده چې هغه زما نه او زما د کورنۍ نه خوراک ته ډېره اړتیا لري، دا د هغو کور ته ویسه، ځکه زما ماشومان اوس ویده دي. هغو کې داسې همدردي وه، هغو کې داسې ترحم و، هغو کې داسې شفقت و. نو ته هم مسلمان مورې، ته هم مسلمان وروره او پلاره، چې د خپلې کورنۍ دپاره، خپلو اولادونو لپاره څو څو قسمه خوراکونه تیاروي، یا په روژه ماتي کې یا په پیشنمي کې، نو ستا په کلي او په کور او په ګاونډ کې چې هغه یتیمان او بېوزله او هغه کونډې دي، هغه هیڅکله مه هیروه. د خپل وس مطابق هغو سره هم مرسته کوه، ځکه د روژې مبارکه میاشت د مواسات او د ورورولي میاشت ده. د روژې مبارکه میاشت داسې میاشت ده چې په دې کې الله ربالعزت د مؤمن رزق لا زیاتوي، په دې ورکړه باندې به الله ستا رزق نه کموي، الله به د نور هم رزق زیاتوي. نو الله ربالعزت دې موږ ته د نیکو اعمالو توفیق راکړي. نو د روژې مبارکه میاشت هغه مدرسه ده چې د هغې د روزنې تغییر او تربیتي آثار یې په ټولو وګړو او د ژوند په ټولو برخو او اړخونو کې ښکاره کړي دي، که هغه فردي ژوند دی، که هغه کورنۍ ژوند دی، که هغه ټولنیز ژوند دی، یا سیاسي ژوند دی، یا اقتصادي ژوند دی، یا عسکري ژوند دی، یا رواني یا تربیتي ژوند دی، په دې ټولو کې داسې مدرسه ده روژه چې د خپل آثار ښکاره کړي دي.
نو الله رب العزت دی من تا او تاسو تا او ټول مسلمانانو تا د نیکو اعمالو توفیق راکړي او الله دې توفیق راکړي چې روژه په هغې طریقې سره ونیسو چې زمونږ د ګناهونو د بخښنې سبب وګرځي او د الله د رحمت او د مغفرت مستحق وګرځو په دې هیله. نو قدرمنو اورېدونکو، دا وه زمونږ نننۍ خپرونه چې ستاسو درانه حضور ته وړاندې شوه. تر بلې خپرونې پورې چې زه بیا هم ستاسو درانه حضور ته راځم، تاسو ټول په پاک رب سپارم. پاتې ژوند هم نیکمرغه. الله مو مل شي.